پروگرام کې هر کله قدرمن غوډونکو د پروگرام سلورما او اخري برخه او په دې برخه کې لومبني چې کومه خبر شامل او دغه افسوسناک خبر دی چې د بونیر په ټوټاله علاقه کې د درې ماشومان چې د هغوی د لامبل دوران د ډوبېدو له وجې چې د هغه په حق باندې رسیدلی یقینا چې ګرمي ډیره زیاته سیوا شوې ده او دغه ماشومان چې د هغه ګرمي نشي برداشت کولی ځکه د لامبلو لپاره د مختلفو نالو ته خړون ته چې د هغې تځي خو د والدینو هم دغه ذمواري ده چې د ګرمۍ په وخت کې هم دغه خپل ماشومان چې د هغه په قابو کې وساتي په کور دننه وساتي چې دغه کم ماشومان په حق باندې رسیدلی د یو عمر چې دی اته کاله د بل شپږ کاله او د بل یولس کاله چې دی عمر دی نو یقینا چې دغه ماشومان دا مرګ چې دی د کور نو لپاره د هغو د والدینو لپاره ډېر زیات د غم خبر دی او دغه شان چې دی بالکل زړه د انسان چې دی هغه مال چې داسې ماشومان چې دی هغه الله پاک چې دی هغه واخلي خو په دغه کې احتیاط چې دی هغه ډېر زیات ضروري دی دغه شان د اختر موقع ده ورځ دو پسې دی اختر را روان دی قربانیان دي ماشومان چې دی هغه سیلونو ته ځي نو قدرمنو زما خصوصي ټولو چې کوم څومره هم کتونګري هغه دغه خیال دی چې خواست دی چې د خپلو ماشومانو چې دی هغه ډېر زیات خیال ساتي ځکه چې سیل دپاره که تاسو ځئ نو هم د هغو ډېر زیات خیال ساتی که تاسو ماشومان ځان سره مختلفو ځایونو ته لامبلو له پوځئ که سویمنګ پول ته پوځئ یا نیرونو ته خوړونو ته پوځئ نو ډېر زیات احتیاط چې دی د هغې نه کار واخلئ لومبنۍ خو ماشومان داسې ځایونو ته بوتلل نه دي په کار خو که تاسو بیا هم چونکې دا ماشومان چې دی هغه په کور کې نه کښېني نو د هغوی بیا ډېر زیات خیال ساتی د هغوی حفاظتي اقدامات چې دي هغه پوره پوره کوي د هغې نه پس چې دی ماشومان دغه شان د سیل ځایونو ته یا د لامبلو ځایونو ته چې دی هغې ته پوځئ ځکه چې دغه افسوسناکې پېښې چې دي دغه شانې مخې ته بیا الله دې نه کړي چې راشي چې د چا ماشومان چې دي هغه په حق باندې ورسېږي. قدرمنو دغه یو پیغام و د لوی اختر په موقع باندې چونکې د خوشحالۍ موقع ده د قربانۍ موقع ده سنت ابراهیمي چې دی هغه به مونږ پوره کوو الله پاک دې ټولو چې دی هغه اجر ورکړي خو دغه په خصوصي توګه باندې د ګرمۍ په موسم کې د لوډ شډنګ په دې موسم کې د خپلو ماشومانو چې دی د هغو ډېر زیات خیال وساتي چې په دغه لوبو کې چېرته دوی د ژوند نه لاس ونوینځي. قدرمنو دغه د خبرو اترو سلسله به جاري خو اوس د پروګرام اخري چې کوم سیګمنټ دی هغه زموږ سره د وزیرستان په حواله باندې وزیرستان د هغه علاقه ده چې څو کاله وړاندې دلته ترهاګر چې دی هغه به موجود و او دغه علاقه مشهوره داسې وه چې دغه علاقه کې ترهاګر دي او د ماکې چې دی هغه کېږي چاودنې کېږي ولې اوس په دغه علاقه کې چې دی امن بحال شوی د امن د بحالۍ وروسته دغه علاقه چې ده ورو ورو د سیلګرۍ د مرکز جوړېدو طرف ته روانه ده. قدرمنو په دغه حواله زموږ سره یو وړوکی شان رپورټ موجود دی راځه چې دغه وګورو. مونږ راغلی یو د اکثره کوڅونو ملګری دي د ساوت وزیرستان سره تعلق لري. زمونږ له کلاندې علاقې کې ډېر زیاته ګرمي ده اوس دې علاقې کې زمونږ د منډي کول علاقه ورته وایي زمونږ د تحصیل برمل کې راځي د افغانستان او د پاکستان بارډر کې تقریبا داسې 20-25 کیلومتر آخوا بیا بارډر دی دې علاقې ته که ګورنمنټ لږ توجه ورکړي خو د ټوریزم د پیکنیک لپاره بهترین ځای دی. نور په دې کې د سهولت کموالی دی نور د هر څه د قدرتي وسایلو کمی نشته او بهترین زیدای د ټوریزم د پورا او میش تقریبا په هاري د کې کمیز د بهر نه روشي یا دولت پاکستان کې د نه روشي کنه نو د تا خام خاپو سیزن کې یا د ګرمۍ په موسم کې میش سالور 15 چاکر خام خر لگاوي کنه او صرف میش نه میش تا په چار دو او توس خو الریډي په د فیلډ کې لاګیاي چې میش نور خالق ها نور علاقې نه موټیویټ کی چې آروشي د دغه علاقې شلولای وویني نو امید دی چې ان شاء الله داخل کراون شي او ګورنمنټ ته د میش دا ریکوست وای چې ا ها خامخا دا علاقې کې سرویس وشي کنه او خلی خلی پوینټینا پکې جوړ شي. علاقہ بنیادی منډی کول ورته ای پدا کې ابشار هشتا او با هشتا او ماشاءالله مطلب شی چګه چګه ونه هدي ش جنگلات کی کنه او میش دا ورته چې یاره په دغزی کې آینده د پورا چې کیم گیسٹ هاوسز دی چې دا د میش په غرینا کې جوړ شي او ور سره مقصد ګورنمنټ په دامن سپیشل ټوریزم ډپارټمنټ په دامن فوکس کو او انتهایی خوشاله علاقې دی او بل خبره دا هم دوه کنه چې زدا یم نور علی خانه چې مقصد میج د ټیریریزم د واجنا نامنات چې کوم ټیریریزم دلته تیر شه د شل کول نه دلته جنگ و نو زین چې میج ډیر جزره کوي کنه ګورنمنټ اف پاکستان چې سپیشل د میج په علاقې باندې فوکس کی او د خاص کر د میج د جنگلاتې حفاظت وکوي د جنگلات ډیر بدریغه کټایي شری دو کنه نو میج د ګورنمنټ نه او کنسرن ډپارټمنټ نه د فارست نه دا ریکوست کی چې دغه روکتام دا وشي او دا چې د جنگلات مفوشي او دغه سره د میج د علاقې موسم هم خوشاله وي او بهترین وي او دلته خوشحالي وي او میج خلک ځان دا یم بنیادی زخه د سټار سوسایټي د پرزیدنت طرفه او غونډه مزای ته او د لوند چې کیم خلک دا تازه ریکوست ک چې تو سرو شي ټیک تو چې دلته هوټلینا هوټلینګ نشتا سیستم نشتا روډینا نشتا خو ان شاء الله تعالی چې د امزای
ستای هار یو کر د توسه گشتاو ستای او د توسه ان شاء الله انټرټین کوي د وټلیز راتو نوی درتا او میجو وی در سره او کوپریشن در سره کی ان شاء الله ماشاءالله وزیرستان در خوشاله ده ته وینه هغه د پښتو یو لاندای دو چې مو د وطن یې بتا بوزا چرونلری شه د عمر مرزینه دا د وزیرستان د زنده‌ور د لمندو چې منډی کول په نوم ما شاورا د ته خپل وینه چې د ټوریزم د پورا څومره خوشالي خوشالي سنری دی دلته او په دانا نور ډېر خوشالي علاقې دی مخ کې چلول شي سری خوبره دی نیزای نارای دی د خطرب ته باروخی نه دی علاقې ډېر خوشالي علاقې دی نو میجو دا خوست کې د حکومت نه چې دا ټوریزم دلته ډیولپ کو او خواند وکړو ته وینه نه نورالی چې دا شنه نشتر دا شنه چړی دا یو یو ونه ډیره د کماتو د موسم په دغه موسم کې زده چې بالکل جنت جی قدرمنو کوتونکو دغه تاسو کتل د وزیرستان خلاګانی او راغلی سیلګرو خبرې تاسو او دغه علاقه چې دا په دنیا باندې جنت ته خو کمی پکې د سہولیاتو ده که حکومت سہولیات ورکړي لار ورته جوړه کړي دغه شان هوټل پکې جوړه کړي نو یقینا چې دغه وزیرستان د سیلګری مرکز چې دی جوړ دی شي امن چې دی هغه قائم شوی دی اوس د حکومت ذمہواری ده چې سہولیات ورکړي سکولونه جوړ کړي هسپتالونه جوړ کړي سړکونه جوړ کړي دغه شان سیلګری دغه علاقې مخه چې دی هغه ونیسي دغه شان د بهر ملکونو نوم سیلګری راشي او دغه وزیرستان چې دی وګورې چې دغه شان ملک ته چې دی د ملک معیشت ورسره هم خوشي قدرمنو دغه زموږ نه پروګرام د بل پروګرام پورې خپل کور باد نان خان لور کې اجازت د لوی الله پامان.